बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। په دې ویډیو کې به موږ د پکسل لیب طریقې زده کوو. په پکسل لیب کې به موږ څنګه په تصویر باندې شاعري، غزل، شعر یا حدیث یا داسې نورې خبرې موږ څنګه لګولی شو په تصویر باندې. نو هغه پکسل لیب کې موږ دا طریقې زده کوو. نو دا پکسل لیب تاسو یې ګوګل پلی نه ډاونلوډ کړئ یا د ګوګل نه ډاونلوډ کړئ. براشي پکسل لیب به اوپن کړئ. کله چې پکسل لیب اوپن کړم نو دې کې به موږ اوس یو تصویر دغه کوو. هغه تصویر کوم تصویر باندې چې موږ یو شعر پرېږدو، یو غزل پرېږدو یا یو نورې خبرې اترې پرې له پاسه پرې لګوو، نو هغه تصویر به موږ دې ته ورسره راولو. دا ګوره ګوټ کې درې تپ کې دې باندې به موږ کلیک کوو. بیا به لاړ شو یوز ایمیج فرام ګیلري، دې باندې به کلیک کوو. دې کې موږ سره تصویران راغله، نو دا یو تصویر به ترېنه راواخلو او اوکې به کړو. هغې نه وروسته دې باندې به اوس موږ څه غزل پرېږدو. نو دا نیو ټیکسټ په ځای به موږ د ای ته به لاړ شو، بیا به ایډیټ ته لاړ شو. دا نیو ټیکسټ دی دا به ختم کړو. د دې په ځای به څه غزل ولیکو، دا موږ څه شعر غوندې ولیکو، نو اوکې به کړو. دا ډېر زیات غټ دی، دې کې به اوس موږ موډیفیکیشن کوو، صحیح کوو به دا شو. دې ځای ته به راشو سایز ته، سایز وړوکی لږ غوندې وړوکی به کړو. دې ځای نه موږ د دې سایز غټو، که وړوکی غټ به کړو، که غټې وړوکی به کړو. دا اوس وړوکی شو. بیا به راشو موږ فانټ ته. فانټ ته چې راغلو دا ډېر زیات فانټونه دي، دې کې به پکې یو نیم کلیک کړو. خو صحیح فانټ چې کوم دی هغه به تاسو په خپله مای فانټ دی. مای فانټ کې به تاسو سره دلته فانټونه نه راځي، تاسو به څه چلو کوئ، دا به دې ګوګل نه ډاونلوډ کړئ. دغه نوم ولیکئ، د XPSOLS یا داسې نور داسې ډېر نومونه دي، دا به ولیکئ او دا به ډاونلوډ شي. بیا به دې ته ور واچوئ پکسل لیب ته. دا ما دې باندې کلیک کړو او اوکې مې کړو. دا موږ سره یو غزل، یو شعر راغی په فوټو باندې. اوس دا ښکاري نه، نو دې سره به دا چلو کړو، د دې کلر به چینج کړو یا به دې باندې سټروک ولګو. دا سټروک چې موږ دې باندې ولګو دا بیا ښکاري. دا دې ځای نه به لږونه غټ کړو داسې. دا اوس فوټو باندې شعر راغی. دې کې نور د دې ځای نه موږ د دې کلر هم چینج کولی شو. که داسې مثال کې داسې دا د دې کلر موږ هم چینج کړو. دې ځای نه به کلر چینج کوو. ښه دې کې اوس زه غواړم چې د دې دا ځای چې کوم دی دې نه اوس تاسو داسې مطلب دا بالکل په میز راغی، د برې نه په سنټر باندې راغی، به یې راولو دې ځای ته او دې ځای نه به سنټر ته اوکې به کړو. اوس دې کې مثال کې زه غواړم چې دې باندې زه د دې شعر لاندې زه یو لکیره راښکم. نو هغې لپاره به موږ دا چلو کړو چې دې ځای ته به لاړ شو، ایرو ته به لاړ شو، دا یو لکیره به موږ دې ځای نه راښکو. دې باندې وړوکی به کړو لږ او دا سایز به د دې برابر شي. لکیره کې به بیا موږ راشو دې ځای ته، دا ځایونو ته دا موږ کلیک کړو. ښه راغی د دې کلر راغی. بیا چې لکیري کلر موږ کوم یو ورکولی شو، دا کلر موږ ورکړو. که څه نه سټروک راغی، سټروک پرې موږ ختم کړو. دغه شانې چې کوم یو تاسو زړه خوښوي هغه ورکولی شئ. سایز والا موږ لږ وړوکی کړو او دا موږ سره یو لکیره راغله، دا دې ته موږ داسې برابر کړو. دې ځای نه دا موږ ایډیټ کړو. دې له کلر پې صحیح نه دی راغلی، بل کلر به ورته ولګو. دا کلر ما دې ته راوکړ. دا کلر موږ دې ته ولګو. بیا راشو دې باندې به لږونه برایټنس کم کړو داسې. دا به موږ سره ډېر ښکلی تصویر راشي داسې. په دې طریقه باندې به موږ په دې طریقه باندې
مونږه په تصویر باندې غزل هم پرېښودی شو پې شعر پې هم پرېښودی شو یا داسې نور څه خبرې اترې پې پرېښودی شو.